السلام علیکم، ستړي مشي جوړ په خیر. د ګډ حکومت تیری 15 کلنۍ دورې خلک مایوسه کړي وو. له همدې امله پر راتلونکو ټاکنو کې له کاندیدانو، بیا خاص کر له اشرف غنی، غوښتنه کوله چې د تیری 15 کلنۍ دورې تیروتنې تکرار نکړي او ګډ حکومت ایجاد نکړي. خو لنډه دا چې انتخابات وشو او دا د بیا د دوهمې دورې لپاره د ګډ حکومت طرحه عملي شوه. اشرف غنی د تازه ګمارنو په لړ کې د عبدالله په فرمایش دوستم ته د مارشالۍ منصب ورکړ، په داسې حال کې چې د نوموړي لاسونه د ډیرو مظلومو پښتنو په وینو سره دي. اوس پښتنه همدا ده چې د دوستم په مارشالۍ کې اشرف غنی کوم راز لیدلی و چې دا رتبه یې ورکړه او که د دوی له فشاره متاثر و. دوام دا چې دوستم جګړه خوښوونکې څېره ده، نو د اشرف غنی دا ګمارنې د سولې په وړاندې د خنډ په معنا نه شي ګڼل کېدلی. او عامو هیوادوالو ته څه کول پکار دي چې د اشرف غنی د ورته بې بنسټو ټاکنو جلوګیري وکړي؟ آیا د دوی له ژمنو سره یې بې وفایي ونه کړه؟ دا او دې ته ورته د نورو پښتنو ځوابونه به د مرکې په اوږدو کې وګورو. د بحث میلمه سیاسي شنونکی ولي الله شاهین را سره دی، او د بحث کوربه زه حمزه خپلواک، او د خپرونې اداره خپلواک تلویزیون را سره مل اوسیږي. محترم ولي الله شاهین صاحب، مننه چې مرکې ته مو ځان چمتو کړ. پښتنه همدا ده چې د دوستم په مارشالۍ کې اشرف غنی کوم راز لیدلی و چې دا رتبه یې ورکړه او که د دوی له فشاره متاثر و؟ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. دي ولسمشر روسي فرمان چه دي عبد الرشيد دوستم دي مارشالي پا عربان دي و زي فكر كوما چه دي ولسمشر هيتس يو بريكرا هم اغا دي افغانستان دي مصالح و پچوکار كي ندا شامله. هغه ټول د خپل قدرت د دوام، د خپل قدرت د بقا او د خپل قدرت د غزولو په خاطر باندې دې ته ورته کارونه کوي. په دغې پریکړه کې هیڅ نوه معقولیت نشته د افغانستان دپاره، په دې کې هیڅ نوه بهتري نشته ده. بناءً دغه کړنه د ولسمشر د هماغه نورو کړنو ته چې هغه ابدا د افغانستان د مصلحت ایجاب نه دی، هماغې ته ورته یوه داسې کړنه ده چې د افغانستان ولس ته، د افغانستان آینده ته، د افغانستان فعلي شرایطو ته اصلا یوه غیر معقوله فیصله وه، یو غیر معقول فرمان و په دې مورد باندې. دوستم په واقعیت سره د افغانانو په وینو باندې لاسونه سره دي. د بدنامو ملیشو قومندانو او د خلکو په زړونو کې دغه دپاره بغیر د کرکې نه او بغیر د نفرت نه نور هیڅ شی هم نشته دي. هغه ازبک توکمه خلک چې هغه د افغانستان ورته اولویت لري، اسلام ورته اولویت لري، هغه ټول خلک د دې سړي نه کرکه لري، د دې سړي نه نفرت لري او ابدا د ده سره نږدېوالی نه خوښوي. نو دوستم د افغانستان په ولس کې یو نامبده څېره ده. دې نامبدې څېرې ته که مارشالي ورکوي، که به هر رتبه ورکوي، دا د افغانستان د خلکو د غوښتنو سره په ټکر کې ده. ولی واضح او څرګنده خبره ده چې د افغانستان د حکومت پریکړې ټولې د افغانستان د ولس په خلاف دي، د افغانستان د ولس د منافعو په خلاف دي. نو دا کړنه یې هم کومه استثنا نه ده، دا کړنه یې هم د افغانستان د ولس د اولویتونو سره په کامل مغایرت کې ده. نو ځکه ډیره مهمه نه ده، او زه فکر کوم چې د دغسې یوې ادارې نه، د دغسې یوې غلامې ادارې نه، د یوې مصلحتي ادارې نه، د یو خودکامه او خودسره ادارې نه، د یوې اجیرې ادارې نه، د دې نه د بهتر کار توقع هم نشي کیدلی. او دوی پریږده چې څه کوي هغه دې وکړي، ولس ته خلک پیژندلي د دې اصلي څېره، اصلي غلامه څېره یې، مصلحتي څېره یې، په خپلو مصالحو ولاړ دریځونه یې،
هغه ټول ولسته معلوم دي. خا مننه شاهین صاحب، دا چې دوستم جګړه خوښون کې چیره ده، نو دا اشرف غنی دا ګمارنی د سولې په وړاندې د خند په معنا نشي ګڼل کېدلی؟ دوستم واقعا یو جنګ خوښون کې چیره ده، سره دې چې سړی اوس د بوډاتوب په مرحله کې دی، ولې بیا هم د پښتو د متل په اساس چې زده کړې د مور په پیو نو هیر به نه کې د پیړیو، د دې سړي په سر کې اوس هم هغه هوا موجوده ده چې دی به په جګړه باندې د افغانستان دا مسله حل فصل کړي. د ده د مارشالۍ په مراسمو کې چې کومه وینا وکړه، په هغې کې هم دا خبره ډېره جوته وه چې دی اوس هم فکر کوي چې هماغه د ملیشو وخت دی، او د ده ملیشي به بیا هم ځینې ځایونه په قرارداد باندې د حکومت نه واخلي، او د امریکایانو نه یې په ډېر تملقانه شکل باندې غوښتل چې په ده باندې د شپږ میاشتې اعتماد وکړي. خو زه فکر کوم چې دې امریکایي دوستانو ته هم د دې څهره معلومه ده. دوی هغه خلک دي چې طالبانو د افغانستان د سرحداتو نه وشړل. دوی هغه خلک دي چې دلته د طالبانو د مقاومت تاب رانه وړ، او دوباره افغانستان ته د دوی برگشت یوازې او یوازې د بی 52 او د غولپیکرو ټانګونو او د ناټو د ځواکونو د امریکایي د ځواکونو په ملتیا باندې افغانستان ته ممکن شو. نور دی دلته ځای نه درلود. بناء د ولسمشر د ډاکټر غنی ټولې هلې ځلې د همدې دپاره دي چې څنګه دغسې جنګ سالاران، جنګ غوښتونکي، جنګ خوښونکي خلک نور هم وهڅوي، دې ته یې وهڅوي چې که چېرته د دوحې توافق ماتیږي، چې ده د جنګ دپاره په زړو او رستو اډوکو کې بیا دم پو کړی وي، او بیا دا خلک جنګ ته راوباسي. زه فکر کوم چې که څومره هم دوی په جنګ باندې اصرار وکړي، په جنګ باندې تاکید وکړي، دا به د دوی هغه خاتمه نوره هم رالنډه کړي. واضحه خبره ده چې کله ناټو د ټولو عسکري مدرنو ابزارو باوجود، امریکا د ټولو جنګي مدرنو ابزارو، وسایلو، تکنیکونو او تخنیکونو سره په افغانستان کې ماته خوري، نو د ملیشو یو قومندان هغه هم دلته صوبه نشي راوړلی، دلته کامیابېدلی نشي. دوی د جنګ دانې نه ټولوي، او د سولې د سبوتاژ هلې ځلې دی په افغانستان کې نه کوي، ځکه نتیجه نه ورکوي. او که چېرته هم د امریکایانو او د اشغالګرو مرسته د دې خلکو سره نه وي، نو د دې خلکو وخت به ډېر زر تمام شي. زموږ غږ د سولې غږ دی، د افغانستان د ولس غږ د سولې غږ دی. مو ټولو طرفونو ته وایو چې جنګ د حل لاره نه ده، او په جنګ باندې په افغانستان کې هیچا هیڅ مسله نه ده حل کړې. خو د اشغالګر سره جنګ، د اشغالګر سره مقاومت، دا د افغانانو تاریخ دی. دلته به اشغال سر خوري، او هغه خلک چې دلته د نوي جنګ دانې ټولوي، هغه به هم دغسې سر وخوري، او دغسې د شکست سره به مخ شي د افغانستان د ولس د خوانه، لکه څنګه چې ناټو ماته شوه، لکه څنګه چې امریکا ماته شوه. نو د افغانستان حکومت دغه هڅې چې زاړه او راسته او تاریخ تیر شده عناصر هغې ته بیا دوباره شخصیتونه ورکوي، او د جنګ دپاره یې په مختلفو طریقو آماده کوي، دا یوه ناکامه هڅه ده. او د حکومت دغه نور قصې چې ناکامه دي، دغه یې هم ناکامه قصه ده. شاهین صاحب، عامو هیوادوالو ته څه کول پکار دي چې د اشرف غنی د ورته بې بنسټو ټاکنو جلوګیري وکړي؟ آیا د دوی له ژمنو سره یې بې وفایي ونه کړه؟ متاسفانه د افغانستان ولس دومره ځپل شوی دی چې هغه د خپل مشروع حق غوښتنه نشي کولی.
روزانه د خلکو جل کیږي، روزانه په دیسی توپونو باندې وشتل کیږي، بمبار کیږي. یوازینه غک چې دوی پورته کولای شي هغه دی د ځنو ځنو مطبوعاتي چینلونو په واسطه باندې د خپل مظلومیت آواز پورته کی. هغه هم یو دوه ورځې، حد اکثر یوه هفته ژوندی وي، او پس د هغه غم هم، هغه درد هم، هغه ځورونه هم خاموشه او ورکه شي، لکه د افغانستان بې حسابه دردونه چې همدغسې د هیرېدلو هیر شول، دغه قصې هم همدغسې هیرېږي. د افغانستان ولس په زړه کې ښه پوهېږي، په دې باندې پوه دی چې د افغانستان د ولس سره څوک جفا کوي، او د افغانستان د ولس استحصال څوک کوي، د هغې د مقدراتو غلا څوک کوي، د هغې د امکاناتو غلا څوک کوي، د افغانستان د ولس سره په جګړه کې څوک دی، د افغانستان ولس وژني څوک. د افغانستان ولس دغه ټولې نامبده څېرې چې متاسفانه د افغانستان د قدرت د حرم په رأس کې دي، دا ټولې پیژني. ولې د افغانستان ولس متاسفانه هغه وسایل نه لري چې د خلکو مخنیوی په هغې باندې وکړي؟ د افغانستان ولس نهایت عاجز دی. د افغانستان ولس یو دغسې رهبریت ته ضرورت لري چې هغه یوازې او یوازې د افغانستان علیا مصالح د هغې لپاره مطرح وي. د دې خلکو په وړاندې د افغانستان د خاموش اکثریت دریز کاملا روښانه دی. ولی د افغانستان ولس دغې حکومت ته د خپل ممثل په سترګه باندې نه ګوري، هغه د یو اجیر په سترګه باندې ورته ګوري، د یو غلام په سترګه باندې ورته ګوري، د یو لاسپوچ په سترګه باندې ورته ګوري. بنا انګیله هم نه ترې کوي، د هیڅ کړنې حساب هم نه ورڅه کوي، ځکه یې نه ورڅه کوي چې د افغانستان ولس د دې خلکو د اصلاح نه مایوسه دی. د افغانستان ولس دغې نتیجې ته رسیدلی دی چې د دې خلکو یوازینی علاج دا دی چې دوی یا مرګ پرده ور وکړي، او یا د خپلو خارجي پاسپورټونو نه په استفادې د دې وطن نه نور ورک شي. د خلکو د فساد دپاره په افغانستان کې هغسې بنیادونه ایښي دي چې دا د بېخه ونه ایستل شي، بله حل لاره نه لري. د افغانستان ادارې په هر لحاظ د فساد په هغه مرحلې ته رسولې دي چې دا د دوباره یو مکمل احیاء مجدد نه غیر قابل د اصلاح نه دي. د دې خلکو د مکمل تصفیه نه چې دوی باید د اداراتو د رأس نه لرې شي، بله لار نه لري. محترم شاهین صاحب، له بین الافغاني مذاکراتو وروسته به یو ټول شموله اسلامي نظام رامنځته کیږي، په داسې حال کې چې تر اکثریت زیات افغانان د دوستم خلاف دي. ستاسو په نظر په هغه نظام کې به د دوستم رتبه پر خپل ځای پاتې وي که به لغوه کیږي؟ د دوستم مارشالي زه فکر کوم د ما لپاره شخصا او د افغانستان د اکثر ولس لپاره کاملا یوه بې تفاوته قضیه ده چې هغه ته مارشالي ورکول کیږي که بله رتبه. یا د افغانستان کې د نورو اجیرانو او د ناټو عسکرو ته که کومې رتبې ورکول کیږي، تاسو ولیدل په امریکا کې سپي ته هم چې په افغانستان کې جګړه کړې وه او یوه پښه یې بایللې وه، هغې ته یې هم رتبه ورکړه، او ډېره لوړه عسکري رتبه سره د لوړو امتیازاتو. دا رتبې اصلا ځای نه لري. کله هم چې دلته افغانستان واقعي افغانانو ته قدرت دلته ورسیږي، مسلمانانو ته قدرت دلته ورسیږي، د دې خلکو نه به هغه دروغجن القاب چې اوس دی په ملقب دي، او هغه رتبې چې اصلا دوی مستحق نه دي، او هغه نمونه چې دوی ته ورکړل شوي دي، هغه به ټول د دوی نه اخیستل کیږي. د اشغال په دوره کې چې هر څه شوي دي هغه بد شوي دي، او هغه باید د یو تجدید نظر نه وروسته، حتی ځینې ځایونه چې په نمونو باندې، په خاصو نمونو باندې نامګذاره شوي دي، په دې باندې به د یو دغسې هیئت د خوانه تجدید نظر کیږي چې هغه د افغانستان مصالح او د اسلام غوښتنې په دې مواردو کې
مدی نظر ولري د هغې کمیسیون د خوانه به په دې باندې نظر کېږي او کوم شیان چې د لغوې مستحق و هغه به په ډېره عاجله توګه باندې لغو شي چې زه فکر کوم یو دا د مارشاله یو د قهرمانو یو دغه کیسې دي هر څه باید اصلي نصاب ته ورسیږي هر څه باید اصلي حجم کې مطرح شي نه دا چې یو څوک د دومره وپړسول شي د اشغال په پیسو د اشغال په امکاناتو چې هغه د افغانانو په سر باندې د یو رهبر په شکل باندې وتپل شي دا به په یوه مرحله کې دا کار ممکن وي ولې تاریخ یې ابدا نه مني ولس یې ابدا نه مني نو ځکه زه فکر کوم چې کله مو یو واقعي د افغانستان د ولس ممثله اداره په افغانستان کې ولرو هغه به په دې ټولو مواردو باندې تجدید نظر کوي او پس تجدید نظر نه به د هغې الغا صورت نیسي محترم شاین صاحب اشرف غنی دوستم ته د عبدالله په خوښه مارشالی ورکړه او مارشالی کې لومړی اساسي شرط دا دی چې دې کس به خپل هیواد ته پوره 40 کاله اتلولي راوړی وي اوس پوښتنه دا ده چې دوستم به کومه داسې کارنامه کړې وي چې په هغو سره دې دوستم ته مارشالی ورکړل شي آیا د دښتې لیلی چې په ډله ییزه توګه سره د پښتنو شهیدانو ول اتلولي ده که په شمال کې په جوزجان کې په عامه سره د پښتنو وهل ډبول اتلولي ده دښتې لیلی د افغانستان په تاریخ کې دغسې یو معما پاتې ده چې د هغې تحقیقات لا نه دي بشپړ شوي یوازینی څه چې موږ د دښتې لیلی په اړه باندې لرو هغه ځینې مطبوعاتي راپورونه دي تحقیقاتي راپورونه دي ولې په بینالمللي توګه د بینالمللي ناظرینو په مخ کې د دې مسلې څېړل لا تر اوسه هم پاتې دي او د اشغال په جریان کې دا موضوع اصلا چا یاده نه کړه دا هغه مسایل دي چې دا د افغانستان د خلکو د پاره ډیر مهم دي چې په دې اړه باندې یو دغسې د افغانانو ممثله اداره په دې اړه باندې یو بېطرفانه قضاوت وکړي او تصمیم ونیسي دوستم جنرال مالک او دوی ته ورته نور جنایتکاران چې د افغانانو په وینو باندې لاسونه سره دي د دې څه باید جدي محاسبه وشي دا په ځای د دې چې دې ته جنرالي مارشالۍ رتبې ورکول کېږي دا خلک باید یو ځل محکمو ته کش شي او د هغو افغانانو پوښتنه یې دوی نه وشي چې هغه په کانتینرو کې تر اوسه پورې قبرونه نه دي معلوم وی وژل شهیدان یې کړل ته خاورو لاندې یې کړل د هغې خلکو فامیلونه تر اوسه منتظر دي چې دی اولادونه به بیرته فامیلو ته ورګرځي په زرګونو خلک یې دغه رقم بې سرنوشته کړل دې خلکو سه محاسبه پکار ده موږ په افغانستان کې د دغسې جنایتکارانو د افغانستان په آینده کې محاسبه غواړو ځکه که موږ همدغسې په هر څه باندې سترګې پټې کړو او همدغه خلک سبا ته په تاریخ کې قهرمانان لیکل کېږي دا به د تاریخ سره ظلم وي دا به د موږ د آینده نسلونو سره ظلم وي د هغوی سره به جفا وي چې هغوی به په موږ باندې لعنت ووایي چې تاسو څنګه اجازه ورکوله چې هغه خلک چې د لسګونو زرو انسانانو په وینو یې لاسونه سره دي تاسو هغوی ته مرتبې ورکولې رتبې هم ورکولې مارشالان هم ترې جوړول قهرمانان هم ترې جوړول د تاریخ حکم ډیر ظالم حکم دی او ډیر قاطع حکم دی هغه د چا پروا نه لري بناً تر څو چې موږ تاریخ ته سپین مخې پاتې وو خپلو آینده نسلو ته سپین مخې پاتې وو دې خلکو محاسبه اړینه محترم ولی الله شاهین صاحب زه حمزه خپلواک او د خپلواک تلویزیون ټول کارکوونکي او همکاران له تاسو ټولو مننه کوي چې د مرکې لپاره مو خپل قیمتي وخت راکړ الله تعالی مو خوښ او خوشاله لره مننه